اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم دا الله د لوی ستر نوم دا چې ډیر بخون کې مهربانه دی ګرانو مینوالو دا خو د ډیلی په دویم پروګرام کې تاسو مخاطب یم کم پروګرام چې کم اوبو چې کم زیان کړی وو او هغه د خلکو پټی وړو د هغه خلکو زمکه وړوي دا د انتظامی الحمدلله بهر البدې به هم د الله نه شکر وباسو چې زمونږ مشرانو ته خبره ورسی او هغه دا غی مخنی وکی نو تاسو ګورئ چې مزدوران لګیا دي هغه له د جال لوړې دي هغه وټه چې دا کوششونه دا شروع دي چې د خلکو نور زیان چې کم دي نور زمه کې چې دي هغه لاونه شي هغه دا سین چې دي دا وینسي عزتمندو او بل طرف ته کومګه سوچو کو نو د کلی د خلکو نه خبرو په دې حق باندې تفوسونه کوم دا غی اهم جداد جی چې مونږه دا وطن زمون وطن دی دا سواد زمون سواد ته دا پاکستان زمون پاکستان دی تر کومې پوری پاکستان دی الله پاک په ټوله دنیا باندې سلامت سربالا لري پاکستان چې موجودی دایي مونږ به یو پاکستان کنه زمون حیثیت نشته جی مونږ بنو یو عزتمندو دا زمونږ خپل کور دی دا زمونږ د خپل کور دلی دی دا زمونږ د خپل کور چت دی په دې کې به مونږ وروڼه په یو بل پسې کمنټس هم لیکو هر څه به کوو خو یو خیال به ساتو جی چې دا پروګرامونه چې کوم دي دا زمونږ د دې خاورې دښمنان هم ډېر زیات ګوري نو کوششونه به دا کوو چې د خاورې له به ښه کمنټس راوړو د خاوره باندې به ښه خبرې اترې کوو یو بل پسې به مطلب دا دی چې دا نه وایو چې دا هغه پارټي دا پلانی پارټي ده چونکې مونږ ټول وروڼه وروڼه یو بعضې نیمکار به کوو هغه به د انسانیت د خدمت لپاره کوو راځئ د دې کلي خلکو نه تپوسونه کوو چې د دې وټې د دې آبادۍ حوالې سره څه وایي نور څه غوښتنه زمونږ د حکومتي زمونږ د حکمرانانو نه زمونږ د اعلی چارواکو نه څه غوښتنه کوي په 2009 کې چې کوم سیلاب راغلی او دې کې 16 مکاناتو لاندې پاخه مکاناتو هغې 70 لاکھ روپۍ قیمت ته یو مکانو هغه زمونږ ځای شو په 2009 کې د هغې نه بعد دوباره بیا سیلاب راغی خو اندازتن مونږ ته دا اندازه لګي چې د هغې نه لاندې 30-35 مکانات بیا په ضد کې راځي خو د هغې نه لاندې چې کم زمین له دې سره راځي هغه چې دی غالباً 30-35 ایکړ دی نو لکه دا نقصان به مونږ ته راورسي د دې سیلاب د قبله نو دې حکومت ته زمونږ دا درخواست دی چې په هغې رو باندې مونږ له شیول لاکي او لږ ورته کار وشي دا کار زمونږ ناکامه دی اندازتن چې اوس زمونږ له شیول لږ کار وکړي او د اوبو روخ لږ بدل کړي نیمه ایسا غاړي ته وړي نیمه دې پلن دا کار به زمونږ کامیاب شي وجه دا ده چې دا اوس سین نور نقصان نه کوي خو د نیز او د خړې خطره ده نو چې دې اوبو له هغې طرف ته لار نه وي ورکړي نو دیب کې مخکې هم بچی او نیمې وړی دی اوس دې کار کوي ښه محنتي کار کوي او ښه کار کوي په دې اعتراض نه کوو خو انتظامیې ته دا درخواست کوو چې دې اوبو له هغې طرف له لار ورکړي چې په دې وټه باندې پرشر کم شي که چېرې په دې وټه دا پرشر وي نو لکه زه وایم کارونه د الله دي خو محنت به ځای ځي تاسو خیال لرئ چې یاره په شیور په دې کې کار وشي او د دې اوبو د روح چې دی د هغې اوبو روح د دې نه واوړي نو دا وټه به سه وخت والي او که چېرې دې نه د اوبو روح وانه وړي نو وټه کېدای شي چې لاندې سوه ته ډېره ژوره ده او خړه راشي او بیا یې واړئ تاسو څه وایئ جی په دې حوالې سره دا وټه شروع کړې ده خو دا وټه چې دن دا لږ ګوټې په تیز ځای باندې ده او دومره کامیاب نه ده سین ورته ژور دی نو چې دومره دغه وکړي چې یاره شیول راولي چېرته نور څه دغه راولي چې یاره مونږ له بېله هغې طرف ته وباسي چې دا اوبه دې طرف ته کمه شي چې یاره په مونږ په دې کلي باندې لکه لوړ دومره نه وي دا کورونه وړي پټي وړي د دې نه لاندې ډېر کورونه دي یاره چې دا محفوظ پاتې شي عزتمندو زمونږ سره د سوات عزت ور اسټوډیو سلیمان صاحب هم ولاړ دی هغه په خپله راغلی دی جی او دې وټې ته کم مزدوران چې کار کوي او په فارې کې مصروفه ده راځي چې ریوس نو دوه درې ته پوښتنه پوښتنې کوم چې هغه په دې باندې سوي او د په سمرو وخت وشي السلام علیکم سر وعلیکم سلام څنګه سر تاسو کوم ځان نه رسوله دي سین غاړي ته ولاړې د مزدورانو سره څه غنې جی د په د دې کم دا زیان چې کوم شوی دی دا اوس چې کوم بروان ده د دې مخنیوي به دا وکړي ان شاء الله مو خپل کوشش کوو پوره
پورا تاسو ګورئ دلته کې چې دا سونه دغه شوی نو پوره دغه شته اگزیسټنګ چې کوم سپر و هغه هم سټرینتن شو فور د موږ د 12 فټ مخکې لاړو نو کوشش کوو چې دا اوبه په دوه درې ورځو کې د دې آبادۍ نه ډایورټ شي سن سنټر سیټ سر دی دا خبره کوي چې یاره دا اوبه چې دی نو دا د دې مخنیوي نشي جوړې دی ځکه چې دا د جمعې کار دی ځکه چې اخو اکسیویټر ولګي او د دې نه دا روخ د دې د اوبو د اخو ته واړی ځکه چې په دې کې دی وینا تر مخه چې وراسي صاحب دلی او حکومتونو په دې کې وټي والی هغه وټي هم دی وړي دي آیا دا ممکن دی چې تاسو هغه جی یا خود په خپل لیول باندې اکسکیویټر لګلو د اوبو اړول لپاره د دې او د پورې علاقې د خلکو پای کې کمیونټي ډسپیوټ راغی نو د ډیسټریکټ ایڈمنسٹریشن کار دی چې چینلایزیشن ورته کوي موږ اریګیشن ډپارټمنټ په ایمرجنسی بیس باندې چې کوم سونه تاسو د جمعې خبرونه په جمعې باندې هم دلته کې شو نو د هغې د وجې نه د هغې زموږ د فلډ پروټیکشن د وجې نه سپورنه شو نو پوره آبادي چې نو هغه بچ ده ټیک ته لږ لږ نقصان د خلکو شوی دی د کورنو خو کم مین کلی چې دی نو هغه زموږ د غوټو د لاسه بچ شوی دی او د کارونو د خدای دی خو وټو پکې خپل رول ادا کړی دی نو دا خو فلډ پروټیکشن فایټ دی د فلډ فایټنګ دی نو کله به دیوال غورځېږي لکه هغې خپل فایټ کړی دی چونکہ اس منگہ خپل کوشش کا پاتے شو دے اسکیویٹر رو خبرہ نا خو کمیونٹی پا خپل لیول باندے باکے منگا ڈپارٹمنٹ ویڈو منگا دے دا کینو شکولا ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کا تیر صوبائی حکومت دلتا کے ڈیلی دا پارا دا دو کرو رفو دا وٹا والی چی دا ستاسو تا مخامختا جی جی دلتا کے اس چی کم حالات تی نو دا دا سیلاب ندی کمانگو چیار دلتا کے آسمانی تندر رتا شوئے دے یا لکا سیلابی اوبرا دا هر سال چې کوم اوبه دا د هغې لیول خو نه ده ځکه چې سږ کال باران واورې زیاتې شوې په دې وجه باندې د اوبو بهاو چې دی نه هغه سیوا دی او دا وټره تاسو وینئ چې ستاسو ولا ورغلي هم وي په دې باندې کار روان دی اوس هم مایز جوسف ته ووایي چې یاره جي که لږ ټې پې کار تیز شي او دا اوبه اخوا واوړي نو انشاءالله تعالی چې دا کلی به زمونږ بچ شي بل جی هغه ځای کې چې کوم کورونه دي اته کورونه دي هغوی ته وټه شي وه وټه شو وه نو د دې سیلابي اوبو دغه وټه چې ده نه هغه یې وغورځوله نو پرون نه بروز موږ رالو او هغولی یو ګټه او سیخ ورکړو ځکه چې دې خو یوه پارټي لګیا ده نو دویمه پارټي پې موږ اوس دلته کې لګیا کوو خو چې دلته د اوبه کمه شي نو دغه یو هغو ته موږ ووایو چې تاسو پکې په خپله هم کار کوی او انشاءالله که نور د کسانو ضرورت شو نو موږ به نور کسان به تاسو د دې نه درېمه پارټي چې ده نه به تاسو درکړو عزتمندو تاسو ګورئ چې د سوات نیوز ډاټ کام د لارې نه پنیغه دا وټه چې دا انتظامی په حکم باندې شروع شوله او باقاعده مهنت شروع دی زمونږ موږ به نامناسبه ګڼم کچری موږ د دیو کمی خامیان چې دي کم خایو چې دې ته پلانې رانغې پلانې دا چلو شو پلانې دا چلو شو دا شی جوړ نه شولو نو موږ له پکار دا هم ده چې انتظامیه دومره یو دغه وکیږي چې دومره یو سټیف واخلي او نو موږ له پکار دا ده چې د هغو هغه کم ورانه چې خایو نو پکار دا ده چې موږ د هغو ودانۍ هم وخایو عزتمندو باقاعده کار شروع دی وټه کسان دغه د لګیا دي الله دې وکړي چې زمونږ د ځمکې د دې قوم دا زړه چې کوم دی دا هم د انتظامیې د دغې نه خوشحاله شي دې خلکو چې خپله وینا کې کوم وویل نو زه انتظامیې ته خاص کر ڈی سی صاحب ته زه دا هم وایم چې هغه وویل چې دې ځای کې خلک دا وایي چې د دې اوس په دې ټایم کې پیدا نشته دی نو که الله وکړله ژوند او خیرو نو په جمعې کې دې راشي جی او دغه اکسیویټر دې په دې ځای کې ولګي کله چې د دې اوبو روح اخوا نشي اړولی د دې کلي وینا تر مخه نو تر هغې پورې دا وټې مټې چې دي د دې نه یو غټې غټې وټې دې اوبه وړې دي نو دا ناکامه دي او بیا هم موږ د انتظامی شکریا ادا کوو چې کم از کم د سوات نیوز ډاټ کام باندې هغې سټینډ واغستلو او بهرحال د هغې په رپورټ باندې او په دې باندې کم از کم کار شروع کړو عزتمندو بل پروګرام پورې مالا راکړئ اجازت الله پامان.